مارک جیمز امریکایی ژورنالیست په خپل کتاب زیړ تلای کې لیکي جنرال حمید ګل د پاکستان د ایس آی سازمان مشر د 1996 کال د سپتمبر پر 28 نیټه د ماخام پر 6 بجو د پاکستان د هلیکاپټر په واسطه د پیښور له لارې له نصرالله بابر او څو تنه نور لوړ رتبر پاکستانی جنرالانو ملا محمد عمر د طالبانو مشر او 12 نور د طالب مشرتابه پلاوی سره کابل تر دننه شول. دوی له راتک سره سم پخوانی ولسمشر ډاکټر نجیب الله د ملګرو ملتونو له سیاسي دفتر څخه ارګ ته چې د طالبانو تر واکمنۍ لاندې وه راوست. مارک جیمز پر خپل کتاب کې له هغه 3 ساعته ویډیو څخه یادونه کوي چې پر دغه شپه ډاکټر نجیب د خپل مرګ تر وروستیو شیبو خبرې کوي. مارک جیمز د نجیب او حمید ګل په دغه ویډیو کې خبرې داسې یادوي. جنرال حمید ګل له ډاکټر نجیب الله څخه داسې پوښتنه کوي: ما پیژنې؟ ډاکټر نجیب الله په ځواب کې وایي: بلې هو، ته حمید ګل د پاکستان د آی ایس آی مشر یې. جنرال حمید ګل ورته وایي: آیا پوهیږي چې موږ د څه شي په اړه خبرې کوو؟ ډاکټر نجیب الله ورته وایي: بلې هو، د هغې موضوع په اړه چې 3 کاله وړاندې مو له حکمتیار سره په مذاکره کې له ما څخه غوښتي وه. حمید ګل: سمه ده، اوس چې له موضوع څخه تاسې خبر یاست نو راځئ چې کار پیل کړو. ډاکټر نجیب الله په ځواب کې ورته وایي: کوم او څه ډول کار چې تاسو غواړئ پیل کړئ؟ حمید ګل ورته وایي: موږ د یو لوړ رتبه باصلاحیته پلاوي په استازیتوب د پاکستان د لومړي وزیر نواز شریف لخوا راغلي وو. تر څو د ډیورنډ کرښې په اړه دوی شمادهیي سند ستاسو او د طالبانو امارت اسلامي مشر ملا محمد عمر تر منځ لاسلیک شي او پکې ولیکل شي چې ډیورنډ کرښه د پاکستان رسمي پوله ده. د افغانستان موجوده حکومت دا کرښه د یو رسمي او منل شوي پولې په توګه پیژني او د یو رسمي سند په توګه د افغانستان او پاکستان ترمنځ اعتبار لري. د ډاکټر نجیب الله ځواب حمید ګل ته: هیڅ وخت به دا پروتوکول امضا نه شي. تاریخ پر خپله صفحه پر زرینو کرښو لیکل لري چې د ډیورنډ خاورې کرښه د انګلیس لخوا په درغلۍ باندې شوې، نو ځکه د اعتبار وړ نه ده. ولې تاسو پاکستانیانو چې په خپل هیواد کې و تنظیمونه جوړ کړل تر څو د دوی په وجود کې د پاکستان ګټې خوندي وساتئ؟ کله چې د ملګرو ملتونو له لارې ما حکومت دوی ته تسلیم کړ، د افغانستان د اسلامي جمهوریت د حکومت له لارې چې د هغه ولسمشر او حکومت هم ستاسو لخوا ټاکل شوی و، له دوی سره مو لاسلیک نه کړ. هغوی هم د پاکستان د ګټو په لټه کې ول، هغه څه چې ستاسو د ایس آی غوښتنه وه. جیمز زیاتوي چې پارک کې په هغه ځای کې چې ډاکټر نجیب راوستل شوی د پاکستان د اردو عسکر له حمید ګل سره په اردو ژبه خبرې کوي. د دغو پاکستانی عسکرو چلند له نجیب الله سره داسې ده لکه یو مجرم او متهم شخص چې محکمه کوي. په دې وخت کې حمید ګل امر کوي چې شاپور احمد زید نجیب ورور چې بله کوټه کې تر نظارت لاندې و راولئ. د ویډیو ساعت 2:45 راښکاره کوي چې د 1996 کال 9/28 تاریخ داسې معلومیږي چې د ډاکټر نجیب او د ده ورور د وژلو امر حمید ګل له نواز شریف څخه راخیستی. نجیب او د ده ورور د خپل مرګ شیبې شماري. په دې وخت کې ملا عمر چې مخ یې هم نه ښکاري په پښتو کندهارۍ لهجه وایي: تا خو په ملګرو ملتونو دفتر کې پناه وړې وه چې تر څو د هندوستان کافر هیواد ته ولاړ شي، خو اوس به دې مړی هم څوک پیدا نه کړي، او داسې نورې خبرې. د همدې خبرو په جریان کې نجیب او ورور یې په لغتو او سکانو هم وهي. چې حمید ګل رانږدې کېږي او تفنچه یې هم په لاس کې ده، دواړو ورونو ته وایي: هندوستان د پاکستان دښمن هیواد دی، خو تاسو غوښتل زموږ دښمن هیواد ته لاړ شئ. په دې خبرو له ختمېدو سره ډاکټر نجیب الله په ډېره کلکه ضربه خپل سر د حمید ګل په پزه وهي او د ده له پزې وینې راځي. په دې حال کې نجیب د حمید ګل د باډیګارډانو لخوا په خېټه کې ویشتل کېږي. نجیب پر ځمکه لویږي. حمید ګل هم په خپله تفانچه باندې د ډاکټر نجیب په سر د 100 مرمیو ډزې کوي او دی وژني. وروسته بیا شاپور احمد زی هم دوی له 100 خواوو د مرمیو په ډزو وژني. له هغه وروسته پاکستاني عسکر جسدونه راباسي او د باندې انتقالوي. د ویډیو له 7:53 سره برابره ده. د سهار خواته په 1996 9/28 تاریخ جنرال حمید ګل نصرالله بابر د پاکستان د کورنیو چارو وزیر او څو تنه نور پاکستانی جنرالان د پایکپ موټر په واسطه د کابل هوایی ډګر ته راځي او له هغه ځایه چې د طالبانو تر واکمنۍ لاندې ده د پاکستان د اردو 2 څرخي تیارو په واسطه د پاکستان پیښور ته ستنیږي. تاسو په دې اړه څه نظر لرئ چې طالبانو ولې دومره لوی خیانت وکړ چې حمید ګل یې ارګ ته وغوښت او شهید ډاکټر نجیب یې شهید کړ؟